أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. لذيذ ناس لذي لصوى سلور أو يهيمات كوري د انفاق د مسلی متعلق چې د الله په دین باندې مال ولګوي سلور مثالونه راوړي او 5 شرطونه به ذکر کوي د پاره د قبولیت الانفاق. چې د دې 5 شرطونو مطابق تاسو مال د الله په لاره کې ولګوي نو بیا به ستاسو د انفاق د الله په لاره کې قبولي. بیا د دې سره متعلق شپږ یو خبرې نورې دي هغه ذکر کیږي. دلته دی آیت کې اول مثال راوړي د هغه کسانو د خرچې او د نفقې چې هغوی د الله په لاره کې مالونه لګوي. الله فرمایي د دې مثال داسې دی لکه یو کس چې یو دانه شیدې په پټي کې وکري او بیا د هغه یو دانې نه ووږي راوخیږي پار وږي کې سب سب داني وي دا ټول دې یو داني نه وو سو داني جوړې شو. دا شان څنګه چې څوک د الله په لار کې مال لګي د الله د رضا لپاره نو رد دا یو روپۍ الله رب العالمین په وو سو باندې بدلي بلکې چې کله اخلاص ډیر نو الله دې دین هم زیاتې سمره چې د الله خو خوشي ترغیب دې دې ته چې د الله رب العالمین بلار کی مال ولګوي. الله بتا سول دې بدلا پډي وروړي چندن باندې درکي مثال الذين مثال ده نفقوا دا کسانو مثال دا کسانو معنا د دې د نفقات او ځکه مثال د نفقو مبارک دي ينفقون چاوي خرج کوي اموالهم خپل مالونه فی سبیل الله بلار د الله کې څوک چې الله لپاره کې مالونه لګي د دې د دین نفقې مثال دا سي کما فل حبه پشان د یو دانې ده چې یو دانه زمیدار پزمکه کې واچول ته تخم یو دانې وکړل ام بت تروټ کول دي یو دانې 7 سنابل او وګي یو دانې نو وګي دا وخت في كل سنبلة باري وغي كيمي أتو حبا سلسل داني دي يو داني نوو وغي وشو بار وغي كي سل داني ودي يو داني نوو سو داني جولش إشارة بدي كده تشوستا دا مال جتل لگي دا يو روپي الله رب العالمين تالا وصو من قبلي ودا غي يو وصو أجر بدر كي وص الله فرمائي چه نا کله چې ستای اخلاص ډیرو نو د دینه بم زیاتیږي دا چندونه والله الله چې یضاعف زیاته یو د چن کوي لمن یشاء د چا د پاره چې وغواړي چې چا څومره اخلاص ډیر دومره به د اجر او د ثواب هغه چندونه سیوا کوي. نو دا په 49 کروڑ باندې نه ودرې چې بعضی خلک 49 کروڑ دا یو ضعیف روایت د وجنه دا خبره کوي ذکا ابو هريره رضی الله عنه با د دې په اړه کې فرمایل والله يضاعف لمن يشاء الله پډي وړي چندونه باندې بدلي چاله چې وګړي هغه به ني فمن يقدر قدره د دې ولا سو کندازه ولوي د دې اندازه او حساب نشول غوړي والله الله چې واسع فراخ فضل ولا دي عليم په دې پارس باندې واسع الله رب العالمين صفت كرازي منا قدرت فراخة فضل فراخة بدل فراخة علیم علیم کی اشارہ وکړه
نیات المنفقین تا سوک چه خرچ کون که دی نیتونه اللہ تا معلوم دی انفاق والاو او دا غرنگ دی که تفاوت دا درجات تا مشاره وکرده چه دا سوک دا اللہ پا دیم مال لگی دی درجو کم فرق دی واللہ پی پوی دی دا ارچا پا درجه بانده اوس پا امت که خو انفاق کون که دیر دی خدا ابو بکر صدیق درجه تا سوک نشی رسیده کن چه عمر رضی اللہ عنہ پشان سڑی وسا مقابله نشو کوله نو بل بیوسا سوکو کی دسی زمان پا دی امت که با دی وسنی دور کن پا خلقو کی درجه دی الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله دل توس دعا سلبی شرایط ذکر کی چې دا دعا کارونه ستا په انفاق کې راغ ستا انفاق نه قبلیږي د دین د خپل انفاق بچ وساته یو هغه ته لیکيږي من پښتو کې تزبات نه وي چې بچا دې مال زبات نه وکړه ولې خپل اني ټیم کې چې سره ما تاون نو کړی او یا یو غریب ته ویل تا ما زکات نه درکړ او فلانی خېګړه د سمانه وکړ یا چې یو بل نه کوي په ځای کې مال لګولې نو به خلکو ته وای یا اسړی ته ورا ورای دې سره اجر ختم شي ثواب ختم شي ته کدی کې بس بات نه کوي تا الله لپاره مال لګولې او څه سم یادې دویم دادا چې چاله دې مال ورکړې وتنګې نه بعضی خلکو کې دا مرض دی چا سره معمولی غوندې څه خېګړې کړې یو مالی تعاون هغه غریب نه به کارون رالی هغه مې اډانې اوس درا څه خېګړه کړې چې اوس تنګي هلته راډ شه دلته راډ او پلانې کارو په پلانې کارو خپل د ذاتی کارونو کې پریشان کوي دا به موږ کې ازي به نور کې تکلیف تنګول دا بچاله نه ورکې بلکې سورت الدهر کې برازیل اوس ان شاء الله حضرت اللہ رب العالمین دے مومنان پر صفت کے فرمائی چی بی کل چاہاں خرچہ کئی او مال ہو لگی نو دیو تاوی چی لا نورید منکم جزاہم ولا شکورا ندن بدلہ وارو ندن شکر وارو دا امراتا مو آئی چستا شکریہ دا دیت تم ہم نچانا نکے چا سر چلی مالی تعاون کوو یا پی اوزے کل اللہ دے دین ضرورت دے اتال تا مال لگی انتا خطا دین لور کے دا اسی پچائے احسان ندے نبا دیز بات نکے انا غلی باندې تنگول کې بلکې د دې تم بم نه کې ا د چا په دې چې ورکه دی نه کړ د دې تم مکه او چوته دعا را تکوا دا مو تم وای دا ادب علماء لیکلي دي چې چا سره د الله په نوم باندې خېګړه وکړه کنه د ته دا مو وای چې دعا را تکوا دا یو په سر ته لالچ کې راغلم بس ته الله ولې دي کنه د چا په لوم چې ورکه به تعالی ټول کارونه اوس جوړی کنه او دا تمام تیم ساته چې دیتا ته وایي چې ډیر ډیر شکریا دا شکریا ټکه هم تیم اورا نه دی وایي ته بس ته الله په نوم باندې تعاون وکړه اگر چې اغل ویل په کار دی چې وج جزاک الله و بارک الله فی اهلک و مالک الله دې په مال او اهل کې برکت واچو هغه به کوي دعا وکړه ته دا تمام کوا ته صرف د الله په نوم باندې کار الذين كسان ينفقون اموالهم چه خرج کی خپل مالونه فی سبیل الله په لار د الله کې ثم لا یبيعون بابدین نور پسې کوي ما پاک مال پسې انفقو چې دی خرج کړي دي منن زباتنا ولا اذا او نتنگول من او اذن وزان بچ ساتي ځکه دې دواړو شیانو سره اخلاص خرابيږي من او اذن من زباتنا دا اذن چې کوم دې تنگول ندا کار مکوې د دې نظام وساته د چې کله د دې نظام وساته چا او صرف د الله لپاره مال ولګو نو له هم د دې لپاره جوړه هم اجر د دې دی عند ربهم فلیز د رب د دې ولا خوف علیهم او نو ویسه یره د دې باندې ولا هم يحزنون ان به دې غم جن کې جنت به الله ولي عند جن کې به خوف نه به دې باندې او په تیر جن په سبا غم جن کې دل نه دیر مزیب قول معروف و مغفرت خیر من صدقت یتبعها اذا دیکوس دا ازیغ نقصان دا غی تذکره که چیتا چاله گورا یو دا خیر او دا اللہ دا رضا دا پار دا خیر خیر یو کار دا کسلی ولا ورکل تنگول مکو بلکه ردی پا مقابل کی خیستا اخلاق اختیار که
دلتا اخلاق حسنہ ذکر کی دلتا اصل کی یو بل خبر ادا غدا چې ګور کله کله د انسان سره چې یو سړی تا تراشي اجتمن نه تا سره سنئ لاس دې بند یا غټې نو دته خسته وینا وکړه زړه خو بیا نه ماتېږي کله ځکه په قرآن کې دا ادب راغلی و اما السائل فلا تنهر یتیم ته به هم غصه نه کوي او سائل چې څوک درنه سوال کوي دا مه رټه د دې بې عزتي مه کوه که سره سره یو ورېکه که نه وي نو ښایسته خبره خو ته وکړه کنه چې هغه غریب دی محتاج دی الله فرمایي چا چې یو محتاج انسان ته یو ښه خبره وکړله داسې د زړه د تسلۍ او داسې دعا یې ورته وکړه یا ورته بیا راشه خیر دی دا د هغه صدقې نه غوره ده چې په هغې کې زباتنې وي په هغې کې خلکو له تکلیف ورکوي د دې مثال لارې یو سړی دی هغه چا سره ډېره غټه ښېګړه وکړله په زرګونو په لکونو روپۍ ولا ورکړې خو بېرته تنګوي بېرته پې زبات د ده نه دا سړی ښه دی چې یو روپۍ م چاله ور نه کړه خو دعا یې ورته وکړه چې ښه خبره یې ورته وکړه چې هغه سړي زړه خوشحاله شه نو الله فرمایي قول معروف وینا نیکا د شریعت مطابق ومغفرت او بخنا خیر دا غوره ده من صدقه د هغه صدقې نه یتبعها اذى چې ورپسې کېږي په هغې پسې تکلیف اذى ذکر کړی دلته په دې باندې منم قیاس دی نو دغه رنګ زباتنه په کومه صدقه پسې چې تکلیف او زباتنه ورسو د دې صدقې نه هغه سړی غوره دی د دې صدقه ورکوونکي نه چې هغه چاله یو روپۍ ورنکړه ښایسته خبرې ورته وکړه یاره زه ډېر زیات تمه نه خفه یم والله ستا ټولې مجبورۍ مې ختمې کړي والله تعالی ستا دا مالی مشکلات حل کړي قول معروف ورته وکړي قول معروف مصداقات علما ذکر کوي یو مصداق یې دا دی چې داسې قول ورته وکړي چې د هغه د زړه پې لږه تسلي وایي داسې تسلي ټکي ورته ووایي په ښایسته طریقه واپس کړي چې یاره الله رب العالمین اسلام مدد وکړي او دا ستا مشکلات دی الله حل کړي او زه به تا خفه شوم چې دا ستا حالت مې ولې خو زما وس نه دا خبره بار ده داسې د تسلي ټکي ورته ووایي نور ستا تع وس نه کېږي که وس نه کېده خو ورېکه کني دا خبرې خو ته ښې وکړه کنه دویم دا ده چې قول معروف نه مراد ده ښایسته وعده عطا رحمه الله فرمایي دې نه مراد وعده ده نیکه خبره ورته وکړه نیکه خبره دا ده چېره اوس زما لاس تنګ دی ته یو هفته بعد راشه زما خواله یا یو میاشت بعد راشه انشاءالله زه تا سره تعاون کوم د الله د رضا لپاره چې ما سره څه وس کېده زه به تعاون کوم نو په دې باندې به د هغه زړه خوشحاله شي چې ګوره که اوس ورسره نه وو نو بې عزتي خو یې راله ونه کړه تنګول او پریشاني خو راته نه جوړوي زه وعدې راسره وکړه نو بیا چې هغه ټایم راغی بس تعاون به وسه وکړو ستا دا ښایسته وعده د دې اجر ډېر دی دا هغه سړي د صدقې نه چې خلکو سره صدقې کوي او بې تنګوي او بې پزباته نه کوي دا هغه د دې ورکړې نه ستا د نفسي وعده دا به تر او د دې اجر ته ډېر دی والله الله چې غني غني ذات دی بې حاجت ذات دی حليم صبرناک دی الله رب العالمین غني دی معنا دا ده چې الله خدا صدقه سزان لنه غواړي چې مال یې راکړي خو چې تیر الله په نوم یو کونډې رنډې یتیم لا غریب لا مسکین لا حاجتمن لا ورکړي نو الله په دې څه خوشاله شي لکه هغه چلی ورکړي نو خو هغه غني دی هغه خو ته حاجت نشته دی نو دې کې زمونږ خپله فایده ده او حلیم دی صبرناک یا ایها الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى بل مثال لوري دویم دا د هغه خلکو مثال دی چې په غلطه طریقه باندې انفاق کوي او دیک به د مثال د پاره مثال راوړی مثال د پاره مثال نه غیر راوړی ځکه اول مثال ذکر کوي کلذي ينفق مال ورياء الناس نبي وي فمثله كمثل صفوان د مثال ذکر کړ قران دی ناشنا کتاب دی عجیب یا ایها الذين امنوا ایمان ولا تبطلوا تاسم باطل وایم برباد وای صدقاتکم خپل صدقې پله صدقې مې برباد او منه اجر به دي برباد شي د صدقو پس باندې بل منې پس باطن او الاذى او تکلیف ور کولو چې چاله دي صدقه ور کړی ده انفاق دي کړی ده
دبان دی یاز بادن او کړل یا یو تکلیف ورکنو ستا صدقه برباد شو اجر دی برباد شو ثواب ختم ولا یعوذ بالله دیو جن دا دغه ډیر یری ده زمون دوه مچ کم سلف د دې ریانه به یری ده دا صدقه ورستو راځي وس صدقه ښکار ورکولم جایز دی پټم جایز دی خدا پټه خو ډیره غوره په دې وجه نه هغوی به داسې صدقې کولې چې چاته به ځان هم نه خوله دا به یې خوښوله چې زما نه ورسو خبر نه شي او یي داسې مؤمنان الله رب العالمین په هره زمانه کې ساتي چا په دې خفه کېږي چې یو ځای کې یو ښېګړه کوي چا سره یا یو ځای کې تعاون کوي نو دام نه خوښوي چې زما نوم دې پکې یاد کړی شي ځکه هغوی چې د چا دپاره کوي خاص هم خبر نه کوي نلا فرمایدا زواتن یو دا تکلیفونه ورکول په دی باندې خپل صدقې ما بربادوي صدقات به عام دي که واجب صدقې دي او که نفل دي یعنی که زکات دي فرضي او که دا نفلي صدقې دي ټول ته شامل دي او صلی الله فرمایي کلذي پشان دا وکس لکه د سکس چې د صدقې برباد دي وي تاسو ګورئ کلذین ته مضاف حذر دی معنی ک ابطال الذی داسې داسې په شان ته د باطل اولو د مرکز لکه د دې سړي صدقه چې برباده ده ينفق چې دی خرج کوي مال او خپل مال رعا الناس د پاره د ځان خودنی خلکو ته لکه د هغه سړي صدقه چې برباده ده چې دی مال لګی خود خلکو ته ځان خودنی د پاره ریا چې کوم دی دا عمل المنافقین دی کانو سورې نساء کې هم راځي 38 کې برابر شي 142 کې برابر شي سورې نساء په حدیث کې دی ته شرک اصغر ویلې کړه ویلې شي وړوکې شرک دی دا نعوذ بالله دا ریا کاری مخلوق تخفل عمل ښکارا کول او په دې نیت چې خلکو کې مشهور شل او صدقې ورکې او دې صدقې سره چې کوم دی دا شهرت خو خي چې ګوره کنه خلکو یې دومره دی ګونه په خړې دی څومره غټ خیرات یې کړی دی څومره میخې په کې لالې کړې یا چې کوم دی چا سره تعاون کوي نو په دې کې لګیا دی هغه ریاکاری کوي او د الله رضا یې غرض نه دی الله به مایې داسې مه کوی او بل دا ولا یؤمنو د ایمان نه راوړي بالله په الله باندې والیوم الآخر په ورځې وروستنۍ باندې دې څه معنا ده دلته د ایمان حقیقي نفي نه ده شوې ځکه بیا خو کافر کیږي دلته مقصد دا دی چې کله دا ریاکار د الله د رضا قصد نه کوي د الله د رضا اراده نه ده کړې نو دا داسې ده لکه د ده چې د الله رب العالمین د طرف نه په هغه ثواب باندې او په هغه قیامت باندې اړو یقین نشته دی دا خو داسې ده همدې مقصد ته امام ابن کثیر رحمه الله اشاره کړې وایي د دې نه مراد دی ریاکار مسلمان بعض بل یو قول کړی هغه ویل چې دلته نه مراد ایمانی حقیقی او شرعی دی دا چې الله نبی کړی دی معنا دا ده چې کافر یا منافق سړی دی چې بالکل دی اړو د الله رب العالمین رضا او قیامت داړو مانی نه او د الله توحید نه مانی نو کدی هر څومره مال خرج کی کفر پکې پټ دی نو دا عمل ټول برباد دی او یاد ده چې دا ریاکار مؤمن دی بس اعمالی برباد شو فمثله نو مثال ده که مثل صفوان پشان ده امواری گٹه ده اوز ده مثال ده بلی گٹه سوزوار که دیتا مثال المثال ده مثال ده پار مثال اللہ فرمائی ده مثال ده سه ده لکه یو اموار گٹه ده علیه تراب پا غیبان ده خاوری پرتی ده گرد پی پروت ده پا اموار گٹه ده فاصابه هوا بلن نورسی گیا غیتا اغا شیبی ده باران اغا گٹ بانی باران وش فترکهو صلدانو پریدی اغیل ربیا هموارا فاصابهو زمین راجی ده صفوان تا ده صفوان منی ده گٹی تا ورسیگی ده باران یا ده هو زمین راجی ده تراب تا ده خور بانی باران وشی جکم ده گٹی ده پاس اپراتا ده شی ده باران وشی استا اغا دوله مولا ختمش شی دوله ختمش هلان دیسه پایدشو فترګو صلی الله پری دی غیلا را موارا غټا بس اور کانه پات شي نو ګور دلته دا انسان چې د
دا کوم ریاکاری وکړل او اصل کې ایمان په الله او قیامت باندې نه و دا عمل دې الله لپاره نه و دا د سیوا لکه یو ګټي د پاسه چې جوړه او خاوره پرته وي یو سړی په دوکه کې او کې دا چرته ځمکه د زوب کې تخم وکړم خبر نه چې لاندې خو ګټه د دې کوم تخم نه کړلې کېږي چې دې کې باران وشي ګرد ختم شو لاندې ګټه راښکار شو اور کدا خو چې ګټه ومنګل کېږي خاوره د دې کې خلک تخم کوي او فصل ورکړي د قشان ته داریا کار انسان خلق په دې لغي ولا خلک پلانې چې ډېر خیراتونه کوي او ډېر صدقې کوي او ډېر داسې دي او ډېر داسې دي خو د دې صدقې چون کې اخلاص پکې شته نو ریا کار دی مثال د قصې لکه د ګټ د پاسه چې دوله پراته ده چې مرګ راغی کنه قیامت راغی به باور سره پراته ای سو به نه الله اکبر اجر او ثواب به نه اجر ثواب خدا به چې د الله د رضا لپاره خرج کړي نو دغه د قشان د پاتې شي لکه د ګټ چې واره پاتې شو ګرد پروتو خلکو په ګمان د چرته پټي او د ځمکې کوو او لاندې ځمکه نه بلکې کاڼې او نه پکې فصل کې دا نه پکې تخم کرلې کېد نه لا يقدرون دا شان د خلکو په وس نه بریږي قدرت به نه وي على شيء في سيز باندې نه په ثواب باندې مما د وجد عملنا كسبو چې دوی کړی دي د دې د اعمال اجر باندې ته نه ملایوي لا يقدرون زمير راجه د مخاطبین ته چلاو ته لا تبتلوا صدقاتكم معنی کده سې کوي ستاسو د اعمالو نه تاسو ته هیڅ فایده ونه رسي یا زمير راجه د الذي ينفقتا دا کوم کس چې خرج کوي او ریا کار دی نو الله فرمایي د په پیس اجر او ثواب باندې وسنه بری والله الله جل لا يهدي القوم الكافرين هدايت نه کوي قوم کافرانو ته ومثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله درين مثال صلى الله رب العالمين ذكر كي دا مثال لدى مؤمن دا انفاق مؤمن خو خيستا انفاق كي نيتي سيدة خالص دا الله دا رضا دا پارا دا دا صدقو دا انفاق الله دا كل مثال ذكر كده او دد په کوم دې دوه ثبوتی شرایط ذکر کړی دي چې دا شرطونه تعالی په خپل انفاق کې ثابتول پکار دي پکار دي چې په دې دوه شرطونو باندې صدقه وکړه دا د مخ کې مقابل کې الله راو مخ کې له الناس هغه خوریا کار سره دا څوک دې دلته وي ابتغاء مرضات الله هغه ریا لپاره مال لګو دې د الله د رضا لپاره لګو دا ټول ریا کار دي دا رسول رواجونه خیراتونه والا چې تاسو دوای دي خو صلی الله رضا پر دا خیراتونه نه کوي د ته توه د ته خپتم دا چې کوم مسجد کې یا په مدرسه کې یا بل یو مستحق انسان له ورته دي کې باجر دي او شیطان ته وریا وهوا وهوا چې پر الله وهوا وا وا زبردست خیرات دي نو هغه وهوا پکې نه نه لګي شهرت پکې نه الو دې نړۍ کې پیسې هم لګي اوسو باندې خبرې کوي نه د دې کې چې د الله په وعده ایمان نشته د الله رضا لپاره نه لګي نو ځکه خلکو ته خی چې دغه دې لګي خيږي لګي دغه دې ویل روان دي او سنډاګه انا می خیالالې کړ خلکو ته خی کړ الله رضا کې مقصد نه دی دا مؤمن دې چې دا مقصد د الله رضا دویم هغه مبارک الله یو من د توې تثبیت من انفسین دا په مقابل کې دا مؤمن دی خپل ایمان او خپل ځان کله کید الله په دین او توحید باندې چې دی مال لګول سره ځکه دا مال لګول سره او انفاق سره د انسان ایمان مضبوطیږي هرته الله فرمای ومثل الذين مثال لغا کسانو ينفقون جابوا الخرج کوي اموالهم خپل مالونه ابتغاء مرضات الله د پاره د لټولو د رضا د الله کوم کسان چې وی د الله د رضا د پاره مال لګي یو دویم دا د تثبیت من انفسهم او د پاره د کله کولو د نفسونو د دوی په دې نیت باندې مال لګي چې دا نفس هم کلک شي او دا غرنګ ایمان هم مضبوط شي الله فرمایي د دې مثال خو د سي دې خلک کما ثلی جنته پشانت د یو باغ دې بربوه چې دا باغ وي په یو سرباو خيست ازمکه باندې
خسته زمکه در سر باخ کل اصابه چه و رسیگی کل دی زمکه تاو دی باخ توابلن شیبی در باران وابل نمراد گرن باران کل چه پا دی خسته زمکه بانی باران وشی داگی شیبه پیوش فا آتت و کلهانو دا باغ ورکی خپلی میوی و بعفینی دو چند دو چند پا دسی باغ و دسی خسته زمکه بانی خوچی باران وشی ڈبل ڈبل میوی ورکی بی ذکر تزمکی دیر خیستہ دا کن او اللہ فرمائی دازمک دون مزیدار فا ایلم یصیبها کون رسی گی دیتا وابلن شیبی دباران کباران پی ون نشی بیان دازمک دون را بہتر دا فطل نو کافی دید دید پارا شبنم و پشم حسی چی پشم پیوش دا ملکا بی ذکر تزمک دیر مزیدار طلوی لیکی گی شبنم تا فطل دلته چې کوم دې خبره محذوف دي معنی فطل يكفيها هغه شبنم هم د دې لپاره کافي دي د دې سیسمه کې لپاره بعضي ودلته فعل حذف دي لري فيصيبها طل نورسيږي هغه ته شبنم او پشم په دې باندې دا به فصل کې وګوره دلته د مؤمن د زړه مثال د څه سره ورک دا هغه خسته زمکه سره چې سربا مزیدار زمکه ده لکه څنګه چې دا ځمکه مړه ده نو دغه شان د دې مؤمن دا ځله موړ دی او ډک دی په ایمان باندې او اخلاص پکې ډېر زیات دی نو به د دې اخلاص مشابه کو دی او باغ سره د دې مؤمن په دې ځله کې کوم باغ ولاړ دی ځله خو دې سړي لکه دا خسته ځمکه نو باغ یې چې د اخلاص چې دا کمی ونی په دې کې ولاړ دی دا هغه د دې اخلاص دی هر وخت دل می ورکه الله فرمائی کچرتا ډیر انفاق کو ډیر مال لګي او اجر دی او کلک مال لګي او اجر دی ډیر مال ته اشاره وکړ کو سسر او ابیلن سره چې ګړ باران وشي درس خسته باغ دی چې ډیر باران وشي میوه ورکړي او کلک باران وشي چې شبنم هون دی او پشم هم فایده ورکړي نو معنا دره دا مؤمن کلک مال لګي ک ډیر لګي نو ټول دل فایده ورکړي او دیسی نور اقوالم بکو علمان کری والله واللہ چی دے بی ما تعملونا پا عملون استاسو ایک ہوئی بصیر لیدن کے ذات دے استاسو اعمال اللہ یید استاسو چکمیں نفقی ورک ہوئی صدقات او داغی کیفیات او داغی اسباب دا طول اللہ رب العالمین تمالون اللہ رب العالمین تر طول سیزن علم دے او اللہ یویدی أَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ سَلُورَ مِثَالُ سَرَوْلِ دیکھو اس آغا کسان ذکر کئی چی آغی بیزے مالون لگئی پنا فرمانوں کی پا گناہونوں کی پا ڈمانو باندی پا شرک کی پا بیدعات کی پا رسون رواجنوں کی او اللہ وی دا دیر غٹ ظالم انسان دیر بدبخت انسان دیر چره د مال چرته په خزې کې نه لګي او د څه خلک نن سبا زمانہ کې ډیر زیات دي نن سبا زمانہ کې د څه خلک ډیر دي کر رسم رواج راغې غم خادی راغ پاږي کې چې ته ګوري دی به غلط غلط مالونه لګي په ناروا طریقو باندې دا بدعي خیراتونه دا په مړو کې شومې او ما خامونه دا د جمیل شپې دا پر پسې کوي دا ټول بدعت او گمراهی دا او اس اجر مړی ته درسي پاږي کې مال خړیر لګي کوې دن پر هغه قبل پروګرام راغې خړیر مال ولګي او که چېرته د دین خبر راغې دا به نه مال نه لګي بده د مال بده غزینې کې لګي نه الله رب العالمین دا د تذکرہ کې دا رنګ د مال لګي کې چېرته په دربارونو باندې چېرته په عرس کې چېرته په عيد میلاد النبی کې چرتا پا نور و شرکی کارونو کی بابا گانو دربارون لزیت تور چیری ورولی لگی انت لگی نظرون و منختی و شکرانی روانی کری شالون پی غڑی جنڈی پی ود رئی تد مال پا درشنی ہوکی لگی اللہ فرمائی آیا ودو احدو کم آیا خوخی و تن پتاسو کی تاسو کی وکس دا ورد ان تکون له جنت جوی دی داغد پاری و باغ من نخیلیم دا کجور و اعنابین و دا انگورو تا قرآن دیسی ناشنا کتاب دی عجیب
چې دا په قران کې د سې یو ځای دی دا آیت چې نه پکې لفظ د کاف شته کاف تشبیه پکې نشته لري کاف هم د مثال لپاره دی کمثالین او کسیب لکه مخکې تیر شو هغه کاف تشبیه دی د مثال معنا پکې او نه پکې مثل لفظ او بیا مثال دی دا ناشنا آیت نه پکې کاف تشبیه شته نه پکې مثل شته او مثال دی الله په طریقه د سوال سره یو مثال ذکر کوي الله تپوس کوي موږ نه آیا پتا چې یو کس دا غواړي چې دا غدي یو باغ دی کجورو او د انګورو او د ښهسته باغ دی تجري چې بهيږي من تحت الانهار لاندې د ونو داغینه نیرونه او بل دا د لهو د دې انسان لپاره فیا په دغه باغ کې من کل ثمرات هر قسم میوې او غلې دي دس یو باغ دې د دې سړی زمکه د ډېرا غټه کجوري په کې لګېدلې او انګور په کې او د دین علاوه نور فصلونه او میوې په کې کړلې غله ملتي راځي ولا الله فرمایي پتا شو کې یو سړی دا غواړي او بیا دا سړی چې دای باغ دې او دا دومره میوې دي دا بوډا دی او اصحابو کې به ور رسیدلې دې ته بوډا والے او اصحابو کې به بوډا شوی دی خایو تر ته بوډا دی په خپل د نورې مزدورین دې د قباغ ته ناس دی دا که کجورو باغ دی انګور دی او دا پسونه دی بس دا کور تر روان دا یو ذریعہ ده دا مدن بس نور د مزدورین نه بوډا شوی یو سره وای مونږ ځوانان ځوانان زلمی ځامن به کنه به ګټي ورکنه نه نه ولہ او د پارا ذریتم ضعفا بچی دی خوډر کمزوري کمزوري دی بچی میخي واړ دی کمزوري دی ګټي مټي نه خپل بوډا دی بچی کمزوري دی ګټ ولر اوړل نه او باقی د غیاو د هیڅ پای کې کجوري دی او پای کې انګور دی او پای کې فصلونه مې دي نه پتا شو کې یو کس دا غواړي چې په دسي حال کې دی وی فاصابها نور سي کې د دې باغ ته عصار نیو تیز سيلي دا سيلي فراش فيه نار چې پای کې اور وي فاحترقت نو دا باغ ولا ټول وسيزي تاسو کې یو کس دا غواړي یل کدا سو غواړي دا هیڅ نه غواړي یو سړی دی الله فرمایي پتا شو یو کس دی مثال الله مولا راک دا سړی چې دی د باغ دی د کجورو د انګورو نورې میوې میوې دي نیر پکې تیار روان دی تکلیف د خړوبولو نشته دی خړوبولې مسان دي نیر په دې باغ کې دم نه تلی دی په خپله غریب بوډا دی بل مزدوري کولی نشي بچي کمزوري دي هم دته ناست دي او دغه باغ ته ناست او په دې دوران کې دی یو تیزه سیلۍ راشي او په دې سیلۍ کې اور راشي او د ده د باغ دی ټول وسي دا څوک غواړي نه غواړي دا سړی تباه او برباد شي د ده خو ژوند غرق شي د ده ټوله خواري د ژوندګۍ تباه شول ځکه چې په خپله خو ختم دی د نورې مزدورۍ دی نو او بچي کمزوري دی ولا ګټلی نشي نو دې هم خیر ته کېناست او بچي هم خیر ته کېناست او فرض ختم شو الله رب العالمین وایي دا مثال ما اوس بیان کړ تاسو ته چې په دې کې تاسو لکه فکر وکړئ دا مثال چې کوم دی دا مثال د چا لپاره دی دا مثال وي د هغه کس دی چې په شرک کې مال لګي په بدعات کې مالونه لګي په فسق او فجور کې مال لګي خلک چې کوم دی را لګيږي د صفتونه کوي دی خو خوشاله دی چې لکه وز زمان کې مزید یار وای ناشنا اجرونه دی وګټل پیر صاحب ټپای پکړه او مړه ته خو وای زما سب وي او زه جنت ته روان یم ځکه چې دا بابا ګانو نه ډالۍ وړي او دا دومره خرچې کې او دا کې واغې کې نو کدي شرک کې مال لګي کې په بدعت کې لګي کې په رسول رواجونو کې لګي کله په ډم مولوزي پنا فرمانو دی وی کې نظام خو ډیر مال لګولې دي زه خو چې کوم ډیر اجر والای ما نو ګور ابي دل ته مثال ذکر کړل لکه څنګه چې سړې بوډا دي نو دا رنګ دیم د نورو نیکو کارونو محروم دي دا مال لګون کې بل نیک کار نشي کولای او لکه څنګه چې دی مثال کې ویل چې دی بوډا دا بچی کمزوري دي خرچه ته غواړي نو دا قشان دا سړی چې دی په دې باندې پر دې حقونه لګیدلی او به ته غواړي سبا قیامت کې پر دې حقونه هم خوړلې پر دې حق نه ادا کړي او دې ته تکړه دی چې بابا ګانو نه ډالې روانې کړي او په شرک کې لګي او په بدعت کې لګي او په سلوختو کې لګي او په نورو رواجونو کې لګي لګیا دي نو دا څنګه وګورئ څنګه چې دی باغ باندې سیلۍ راغو دا باغ یې تباه کړ نو دا انسان چې په دم کله سیلۍ د مرګ راغله کنه مرګ دی سیلۍ خو بس خبره ختمه کړه
هر سلاړه ختم شو برباد برباد د دنیا نه لاړه ایس اجر او ثواب نشته څنګه چې دی باغوانی سیلې راغوي سي زرو د څه د ټول جنونه و سي زره ختم والعياذ بالله دا رنګ یو بل مثال دا مثال په بل طریقه مراغلي په یو روایت وې دا اصل کې دا هغه چا مثال دی چې انسان دې نعوذ بالله اوله کې خسر یو ډیر خخ کارونه کول نیک اعمال کول کول په اخره کې راولګې د الله نه فرمانې نه شروع کړې ګناونه او جرمونه شروع کړ او ایستوله په دا کې مرګ راغی هغه کوم خيسته باغ چې د نیکو مخ کې لګولې او میوه هغه باغ نیولې او په میوه کې خيسته میوه کجوره د وام ګور دي دا خولې میوه قیمتي او دا ثمرات ذکر کړه مدنه دې شنور ثوابونه او اجرونه ډیرو او بس هغه ثوابونه باغ ځان له ختم او برباد کړه په اور د ګناونو باندې ته ګناونو شلې کې په اخیری عمر کې را نعوذ بالله من ذلك دي آیت نړۍ را یره پکاره چې انسان کله اخیری عمر کې الله رب العالمین دا اعمال برباد کړي ټول عمر نیک کارونه کړي کړي اخر کې برباد شي جرمونه شروع کړي ګناونه شروع کړي اکم باغ چې لګېدلې پاغي د ګناونو سیلې راشي د شرک سیلې پر راشي د بدعاتو د نور ګناونو بس هغه ټول جنونو له ختم کی الله فرمایي کذالک یبین الله ذا شان بیان ای الله لكم الایات تاسو ته د آیاتنا لعلکم تتفکرون دې په اړه تاسو به فکر وکړئ دې کې فکر وکړئ الله یا ایها الذین آمنوا اوس یو بل شرط دې دا الله ذکر کړي مخ کې وګوره سره شرطونه ذکر کړو یو شرط داو چې ځباتنه باندې کې چې مال لګي دویم داو تنگول مکه وچاله چې مال ورته ما تنگوا نو دریم داو د الله درزاده لپاره ولګوا سرورم دا چې د خپل نفس او د ایمان د کله کېدو په نیت باندې مال ولګو دا خپل ایمان یې مضبوط شي اوس پنځم شرط دی چې مال بلګي به تر مال ورکړي دا نه چې کله نقدي پیسې ورکې نو ځاړه ځاړه دوټنه ګوري واړه واړه ګوري سیمه کا چتاله سوق در کې نوتی بیا نه ال او الله له ورکی یو سرمایدار سره مثلا الله ولا وس ورکړي ها الله ولا وس ورکړي او دل ته ورشي او یو دینی ضرورت ته مخه تکید او دته خپت هر دا دینی ضرورت کو له کوم روپو دي او دې مل رب العالمین خلق پتی پیدا کړي او دې ته ته دا 500 روپو لوټ د سیونی دا الله دې کار کې د 500 روپو لوټ مخې ته اسی وی جی سیب کست زما مخې لرا شو زتا له 500 روپو در کما چې دا واخل ځان له خرچا وکړ ته دا خان دی را کو زما دې سیټ ته ور 500 روپو نو ولې دا الله دا دین دې سیس په دې 500 روپو درا ویس دا دین ته ته محتاج دې ساري 500 روپو لوټ ته محتاج وای سره دې سی کې تا الله واس تر کړه چې واسي تر کړه فراخ مالو لګو خسته مالو لگو الله زکه چستا اوس کی او پاک مالو لگو مزیدار بل الله فرمایي دسی مال بم نه لګي چې هغه دون بیکار دي بیکار بیکار سيزونه د الله په نوم باندې ورکه کته له سودر کینو تیر چانه بیا نه اله کستر کې دی پټ کې وا بیلې سو کو نو سبه وال کنینو نه اخلي دا الله په دین باندې دسی مال ملګو ذکر الله رب العالمین دا دین ډیر قیمتي دی دا دین چت دی